अस्सलाम वालेकुम जमा मशराना कुशरानो लोई वालो उम्मीद दलम चखबो इन जमंगा लेक्चर नंबर 30 ते द जावास्क्रिप्ट डोम ची आई गमंगा यो 3 मेथड डिस्कस को ची आदि मुसरा रिप्लेस रिमूव और क्लोन रिप्लेस द मुसरा तास्तो का यो यूएल दे आइटम यो आईडी वर्कली द कोर्स पनु बने ओदी की मुसरा चार यूएल एलआई डिफाइन थी नो रिप्लेस चाइल्ड मतलब दा दे ची रिप्लेस फॉर एग्जांपल दिले कि दा सीएसएस लिखले da yo the ul yo child de munga wol chi dal gi danum replace shi de para munga replace child method use ko da shani munga wol chi da php legale sheve de aw da munga remove child patru bani da remove ko ठीक छवा da shani clone node मतलब da chi da munga html de ya kam child de munga wol chi laka de munga yo clone jul ko aw dil taki munga show ko no razi chi di critically use da munga singa kawlo halo تاسو په وړاندې زما ما یو فایل جوړ کړی دی او آی کې باډي کې دا یو فایل دی ټایټل ورکړی شوی دی دا ټولز مو تاسو ته علم دی بیا به ضرورت نه سمپل یو فایل دی او دا دې چې تاسو ګورئ منګه یا په یو یو لګشته دی آی کې مای دی ورکړي کورس او آی کې 4 مسره ال آی دی دا چایلډ دی کده یو ال سلو چایلډ ټیک شو سکرپټ لکه سکرپټ موږ راشو خادا ودل لګي دا د دې مسره اوټپوټ رالو مثلا لکه سکرپټ راشو اول بمږه یو الیمنٹ کریټ کو نو لاست لیکچر کې تاسو کتلې چې موږ الیمنٹ څنګه کریټ الیمنٹ په تور باندې چایلډ په تور باندې دلته راشو موږ والو کریټ الیمنٹ یو ویریبل والو او دلته ډاکومنٹ ډاٹ گیٹ الیمنٹ ډاکومنٹ ډاٹ کریټ الیمنٹ ٹھیک شو او دل لګي موږ یو والو الای دا موږ کریټ کا اوس دې کې موږ کنټینټ ډیټا چو ټیکسټ چو نو لګي موږ یو کریټ کو ټیکسټ یو ویریبل والو او دل لګي موږ لیکو ډاکومنٹ ډاٹ کریټ ټیکسټ نوٹ او دې ځای موږ لیکو ایڈوانس css اوس په دا مونږه اپند کو دلته شو کو ٹھیک شو اول خدای مونږ دلته کې کنسول کې تاسو شو کو مزه console.log او دې ځکه بلکو create element او دلته کې براشو او نه وکړو inspect او دا console دا ګوره create element موږ دلته کې رالو دا create شو صحیح ده ودا تاسو غوښتل لګم دا ال ای الیمنٹ کو مونږ دلته کریټ کو اوس دې کې مونږ چې کوم دا ډیټا شو کو دا ایڈوانس سی اس دې لپاره ودا مونږ اپند کو نو دلته کې برا شو مونږ بلی کو کریټ الیمنٹ ډاٹ اپند چایلډ او اپند چایلډ کې موږ سره کریټ ټیکسټ ده ٹھیک شو دا ورس دې کې موږ دا شو کیږي چې دا ال ای کې موږ سره دا دلته کې موږ دوباره دا شی دلته نه ختم کو او دلته کې راوړو دا وګورئ موږ ته تاسو ښکاري چې په دې ال ای کې دا موږ سره ایڈوانس سی اس اس موږ اوس چې دا ایڈوانس سی اس اس موږ دلته کې کریټ کو ٹھیک شو اوس دا زه غواړم چې دا دلته کې په دې پی ایچ پی نه پس دلته کې شو کما نن څنګه کې څنګه چل وکړو دلته کې موږ وایو لیټ my course پنوم باندې یا تاسو مزه چې څه ویریبل مارکسټیشن لګي ډاکومنٹ ډاټ گیټ الیمنٹ بای آی ډي مونږ دلته کې کورس تا دې ځکه موږ کورس ٹھیک شو اوس په دلته کې راشو موږ لیکو my course ډاٹ اپند چایلډ هم سره ده کریټ الیمنٹ ٹھیک شو دا وګوره دا دلته کې موږ ایڈوانس سی اس اس په دې ځکه موږ شو کریټ شو لکه دا دې ځکه موږ اول موږ کریټ الیمنٹ کو بیا ټیکسټ موږ دلته ډیفاین کو هغه موږ کریټ الیمنٹ ډاټ اپند چایلډ کې دنه موږ دا کال کو نو دا موږ دلته کې دا ایډ شو او نه پس موږ چې کوم ول چې په دې لوکیشن باندې موږ دا کوو وایس ټو ویریبل او یک ډاکومنٹ ډاټ گیټ الیمنٹ بای آی ډي کورس موږ سره دا ډیفاین دی او موږ غواړو چې دیز نه پس دې ځکه موږ دا شو شي نو دا بدل کې مای کورس
ठीक छो दा शो डॉट अपेंड चाइल्ड او क्रिएट एलिमेंट چې کومه क्रिएट کړو نن لګي موږ شو کو اوس په موږ دا کار کوو چې موږ به والو دا په سیکنډ نمبر باندې سی اس اس چې لیکلې دې ځکه دا موږ ریپلیس کو نو دې لپاره به موږ دا ایکسس کو دا لوکیشن ایکسس کو آی دې لپاره به چل کو موږ تاسو پته ده چې آی دې لپاره دا इंडेक्सिंग په دې شوی دی 0 1 2 3 4 نو موږ په 1 لوکیشن به دا ول ایکسس کو دلته موږ راشو او دلته موږ ول یو existed یا existing variable ٹھیک شو نه کې موږ دلته ولیکو په دې لوکیشن باندې دا چې موږ کوم مای کورس اغشته دی دا زموږ لیست دی نو اول ولیکو مای کورس ډاټ چلډرن ٹھیک شو او children 1 ٹھیک شو 1 شو موږ سره children 1 موږ دلته څه شي دا موږ دلته چیک کو کنسول کې console.log او دلته کې ولیکو موږ existed element ٹھیک شو دلته کې سره شي دا و دیږي کې خدا موږ سره چې کوم دا ایڈوانس ته دا چې موږ دا شو کړی دی کنسول کې صحیح دا اوس دا چې کوم دویم دی دا موږ سره دای ګوره سی اس اس دا خیال دلته تاسو شو کیږي دا ایگزیسټنس نو په دې ایگزیسټډ الیمنٹ په ځای کې موږ چې کوم موږ کریټ کړی دی او ریپلیس کول والو نه به څنګه کوو ٹھیک شو دلته کې براشو دلته نه بس موږ ریپلیس ولا کار شروع کوو replace element صحیح ده اوس دلته کې براشو او دا موږ لیکو دیږي کې my course dot replace child آی کې موږ چې کوم کریټ کړی دی create element او چې کوم exist موږ ورکړی دا به ٹھیک شو دا وګورئ دلته کې چې کومه سی اس اس لیکل شو هغه دې سره ریپلیس شو نو هغه موږ دلته کې شو نو دا شو تاسو ته دی ریپلیس طریقه چې موږ ریپلیس پس الیمنٹ موږ به ریپلیس کوو څنګه اوس نیکسټ ریموو اوس موږ غواړو چې دا پی ایچ پی کوم دی دا موږ ریموو کو نو دلته کې موږ راشو دلته کې ولیکو ریموو الیمنٹ ٹھیک شو پی ایچ پی PHP ولا موږ ریموو کوو او به دا ایکسس کوو چې دا موږ ایکسس کوو څنګه نو دا دلته دا موږ دا کوم ایگزیسټینګ الیمنٹ دا به کاپی کوو او دې ځکه موږ دا پک 0 1 2 3 نمبر باندې دی نو دې ځکه موږ ورکو 3 ٹھیک شو اوس بدل کې راشي my course dot remove child ٹھیک شو موږ غواړو چې دا کوم ال ایگزیسټ والا دی هغه موږ ریموو کوو دا وګورئ دې ځکه تاسو تخکاری چې دلته کې کوم سره پی ایچ پی او هغه دلته نه ریموو شو اول موږ دا اول بیکسس کوو ټارګټ ته ځان رسو عین پس موږ هغه کار کوو ځکه تاسو په موږ ټارګټ ته نه ورسېدلی هغه موږ هغه کار نشو کولای نو تاسو ښکاري چې موږ دا اول ټارګټ ایکسس کوو ټیک شو او دې په ځای موږ my course dot remove child په ځای چې دلته کې کوم ویلیو دا 3 راغلی دا دې ځای موږ شو ټیک شو دین پس نیکسټ موږ دین هغه موږ سره کلون الیمنٹ کاپی ورته ویل شي چې لکه موږ غواړو چې دا HTML 0 لوکیشن باندې کوم دی انډیکس باندې دې موږ کاپی والو نه دې پاره موږ څنګه چل کو همدغه زبرواله ما ٹھیک شو او دې ځکه به دا زور کما 0 ٹھیک شو هم 0 ورکو دې ځکه موږ یو ویریبل والو کلون پنو باندې کلون الیمنٹ equal to existed element چې کوم په لوکیشن باندې HTML دی ډاټ cloneNode به true مطلب دا موږ کاپی کو ٹھیک شو او دلته کې براشو موږ دوباره دا اوس موږ د دې کاپی کو په دغه نه کې دا ډاکومنت ډاټ get element by id کوم ځای کې موږ کاپی کول غواړو CRC کورس ٹھیک شو کورس شو او دې ځای کې ولیکو دا هم دا ایکسس کو دا لیست موږ د اوس موږ چې JS نه پس دلته کې موږ دا کاپی شي یا کلون شي
نو دې ځای کې تاسو په خیال موږ سیستم لګو دې ځای کې اوس موږ append child کو نو ډاټ append child دې شو child موږ کوم دي clone element ٹھیک شو نو دا وګورئ دې ځای کې موږ سره د دې کاپی کلون جوړ شو ٹھیک شو اول موږ ایگزیسټینګ الیمنٹ کې چې کنه مای کورس کې چلډرن په 0 چې دا موږ دا ایکسس کو به دې بدلو موږ لګي او ویریبل وایي چې موږ ایگزیسټ الیمنٹ ډاٹ کلون نود لیکو کلون نود کې موږ ټرو کوم دې کاپی جوړ شو او بیا چې د ډاکومنٹ ډاٹ گیټ الیمنٹ بای آی ډي کورس ته دا زموږ کورس آی ډي ده ٹھیک شو دا او دې کې 4th نمبر باندې پرزنټیشن باندې موږ append child کو چې کوم دې ځکه دا ویلیو راغشتي و ادي چې یو ځل فار ایگزامپل زه چینج کما دا ځل کې کوم 1 چې دا و چینج شو دلته 2 کما دا و 2 جیس شو او دا 1 شو ورسره بری مانی نو د تاسو ورکوټه باندې لیکچر او امید لرم چې باندې برسدلی وي بیا هم تاسو سره مسلې ما سره رابطه کولای شئ اني ټایم ز اویلیبل ما او کوشش وکړئ زده کړئ سناسه زده کړئ د فضولیاتو نه بهتر ده چې سناسه زده کړئ تاسو به فائدې مزید به کوي دعا برته کوي خپل ځان خیال ساتئ ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې ملاقات کیږي الله پاک